بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې به مونږ په دې پایتان پروګرامینګ لینګویج کې ویریبلز وایو چې ویریبل څه ته ویل کېږي او ډیټا ټایپ څه ته ویل کېږي. نو مونږ د دې ډیفینیشن داسې کوو چې ویریبل از ا کنټینر فار سټورینګ ډیټا اور ویلیوز. یعنې دا ویریبل مونږ په دې خاطر استعمالو چې دا یو کنټینر دی او کنټینر د څه په خاطر دی؟ په دې کې مونږ ویلیو سټور کوو. یعنی مطلب دا دی کله چې مونږ غواړو د کمپیوټر په میموري کې یو ویلیو سټور کو نو دغه ته مونږ ویریبل وایو. اوس دغه مونږ ولې سټور کوو هغه به وروسته مزید تاسو ته به وروسته په خپله په دې باندې پوه شئ چې ولې مونږ په ویریبل کې ډیټا سټور کوو. ډایرکټ په ډایرکټ کې ولې نه استعمالو او یا مونږ په ویریبل کې ولې سټور کوو دا به وروسته وایو. نو اوس راځم دلته چې کله مونږ یو ویریبل جوړو نو ویریبل د جوړولو د هغې د نوم ورکولو د هغې دپاره څه ډېرې طریقې دي. ګوره کله چې ته وغواړې د کمپیوټر په میموري کې یو څه ویلیو سټور کړي دغې ته موږ څه وایو؟ ویریبل وایو. په دې نورو پروګرامینګ لینګویج کې لکه که سی دی، که سی پلس پلس دی، که جاوا دی او که سی شارپ دی، په دې کې دغه شانتې یو سیسټم دی چې کله ته یو ویریبل جوړې نو اول به ورته ډیټا ټایپ ښیي. د ډیټا ټایپ څه مطلب دی؟ د ډیټا ټایپ مطلب دا دی چې کله ته یو ویریبل اخلي، ویریبل مطلب دی چې یو خالی سپیس اخلم د کمپیوټر په میموري کې زه ځان دپاره یو خالی سپیس اخلم، خالی ځای اخلم او په څه خاطر اخلم؟ په دې خاطر اخلم چې په دې کې زه ویلیو سټور کړم. نو د ډیټا ټایپ مطلب دا دی چې کله ته دغه ځان دپاره یو خالی سپیس اخلي دې کې به ته څه رقم ته ډیټا سټور کړې نو د ډیټا ټایپ به ورته ته ښیي. خو دې پایتان پروګرامینګ لینګویج ته چې کوم دی دې ته ډاینامیکلی ټایپ لینګویج ویل کېږي. ډاینامیکلی ټایپ مطلب دا دی چې ته به ورته نه وایې چې دا څه رقم ته ویلیو پکې سټور کړم. هلته پایتان په خپله پیژني ته چې پکې څنګه ویلیو سټور کړي هغې پوهېږي چې دا څه رقم ته ویلیو ده، دا نمبر دی که دا ټکسټ دی که دا سټرنګ دی دا څه شی دی هغه دا په خپله پیژني. اوس راځم سمپل یو ویریبل کریټ کوم. دلته دا ما یو فایل په تیر لیکچر کې کریټ کړی first ډاټ پی وای دا اولنی. نو زه دلته غواړم چې یو ویریبل کریټ کړم نو ما ا په نوم باندې یو ویریبل واغسته او مل په دې کې سټور کړ 10 دا مې پکې سټور کړ او زه غواړم چې دا ما ته څه کړه پرنټ کړه په سکرین باندې. نو ما وتل چې ا راته پرنټ اوټ کړه. اوس وګوره په ا کې څه ویلیو سټور ده؟ ا مطلب دا دی چې دلته ما څه شی واغسته یو ویریبل اغسته برابر دی لیکل دی ویریبل. نو مطلب دا دی ما د کمپیوټر په میموري کې یو ځان دپاره یو خاص سپیس واغسته او هغه سپیس له ما نوم ورکړه ا او په دغه کې ما څه سټور کړي 10. یعنې دې مطلب داسې دی ګورئ دې مطلب دا دی چې ما د کمپیوټر په میموري ده لکه دا زموږ ریم دی او په دغه ریم کې ما دومره یو سپیس واغسته دومره خانه مې واغسته داسې او په دې کې ما سټور کړي دي فار ایگزامپل 10 مې سټور کړي دي او دې له مې نوم ورکړی دی ا. داسې شو مطلب دا دی چې ویریبل کله موږ اخلو په دغه ترتیب باندې موږ پکې سټور کوو. نو ما وتل چې پرنټ کړه ښه څه شی پرنټ کړم مال ا پرنټ کړه. نو ا کې څه شی دی؟ ا کې لس نمبر پروت دی. نو چې څنګه زه دا رن کړم نو ته وګوره په سکرین باندې اټومیټیکه 10 پرنټ شو موږ سره. دا موږ سره د ویریبل د جوړولو طریقه وه چې ویریبل څنګه سټور کېږي. لکه فار ایگزامپل یو بل ویریبل اخلم او ما ورته وویل چې دې کې سټور کا 10.5 دا مې پکې سټور کړه. ما وتل چې دا ماته ډسپلی کا نو زه بلته ولیکم چې پرنټ او ما وتل چې بي راته پرنټ کا. و چې څنګه زه راشم رن کړم دا وګوره د کمپیوټر په میموري کې دوه سپیس واغستل چې یو د ا او بل د بي په نوم باندې. اول مې بي پرنټ کړی بیا مې ا پرنټ کړ. وګوره 10.5 راغلی دلته کې او دلته موږ سره 10 پرنټ شو. په دغه ترتیب باندې موږ څه کولی شو؟ یو ویریبل جوړولی شو. بل ویریبل زه جوړوم فار ایگزامپل ما ورته نوم ورکړه سی ویریبل نوم شو او ورته لیکم په دې کې مې سټور کړه فار ایگزامپل احمد. ما ورته داسې کار وکړه دا اوس ما ته پرنټ کړه څه شی پرنټ کړه سی. نو په سی کې څه پراته دي؟ په سی کې احمد پروت دی. څنګه زه دا رن کړم نو وګوره اول احمد پرنټ شو بیا د هغې نه پس پسې 10.5 پرنټ شو بیا 10 پرنټ شو. دغه درې واړه ویریبل ما څه واغسته کریټ کړه. اوس ګورئ دلته ما ورته ډیټا ټایپ نه دی یاد کړی چې په دې کې زه څه رقم د ډیټا سټور کړم. په نورو پروګرامینګ لینګویجو کې داسې سیسټم وي ښه لکه سی پلس پلس یا بل جاوا کې نو ته به لکه زه غواړم چې 10 سټور کړم نو زه به ولیکم انټیجر بیا به لیکم ا او د هغې نه پس پکې داسې یو ویلیو به سټور کوم. دا طریقه ده. د انټ مطلب د انټیجر نمبر پکې سټور کوو. خو دلته چې پایتان پروګرامینګ لینګویج موږ وایو نو په دې کې ضرورت نشته چې ته ورته ووایې چې دا انټیجر دی او دا فلوټ دی او دا نه به زه په خپله پیژني نو ځکه دې ته ډاینامیکلی ټایپ لینګویج ورته وایي. بل چې کله موږ ویریبل جوړو نو د ویریبل ته به موږ نوم ورکوو لکه ما وله نوم ورکړه ا بي سی ډي داسې نومونه ما ورکړه. خو کله چې تاسو پروجیکټ باندې کار کوئ ریل کوډینګ کوئ نو په هغې کې به تاسو د ویریبل نوم دپاره ا او بي او دا شی نه استعمالوئ ښه بیا به صحیح پراپر نومونه وله ورکوئ. خاص څرنګه رول څه شی دي؟ رول دا دی
وای چې کله ویریبل ته نوم ورکې نو کې ناٹ سٹارټ ود ا نمبر، یعنی ته د ویریبل نوم د نمبر نه نشي سٹارټ کولی. اول به زه د کارو کما دا به زه کلیر کما CLS ولیکئ تاسو انټر کړئ دا مکمل به خالی شي دا صحه. اور ګورئ زه دلته راځم دا مې ټول ریموو کړه یا ویریبل بس پرېږدم دلته زه نوم ورکوم لکه ما ورته ورکړی دی 1A داسې ته نشي ورکولی. اول سر کې ته نمبر نشي استعمالولی چې کله ته یو ویریبل جوړې نو په دغه ترتیب نشي کولی. همداسې کولی شي چې ولیکي چې A1 دا نوم صحیح دی خو داسې ته نشي کولی چې په اول سر کې ته اول 1 ولیکي او د هغې نه پس بیا پکې A ولیکي، دا غلط دی. د اولنی رول شو ته موږ سره. دویم رول څه شی دی؟ نو سپیشل کریکټر نشي ورکولی. انډرسکور ورکولی شي خو سپیشل کریکټر نشي ورکولی. سپیشل کریکټر څه مطلب دی؟ لکه فار ایگزامپل ما دا پرنټ لیکل، دا پرنټ خو الریډي سپیشل کریکټر د مخکې نه پیژندل شوی دی نو دا پرنټ نشي ورکولی. موږ دلته نور نمونه وروسته راځي سپیشل کریکټرز چې کوم دي لکه اینډ نشي ورکولی، فلوټ نشي ورکولی، لوپ فار لوپ دا شی نشي ورکولی. یعنی هغه ورډزونه چې هغه الریډي پایتان پیژني اته نشي استعمالول، هغه نشي یوز کولی. لکه دا پرنټ دا پرنټ ته نشي ورکولی ځکه دا دې ته کیورډ ویل کېږي، صحیح ده؟ نو دا ته نشي ورکولی. انډرسکور ورکولی شي داسې دې ته انډرسکور وایي، شفټ او منفي بټن چې وایي دا ورکولی شي. دا د دې څه مسله نشته پکې چې کله ویریبل ورکوو. بل پایتان پروګرامینګ لینګویج چې کوم دی ته کیس سینسټیو لینګویج وایي. کیس سینسټیو نه مطلب دا دی که چېرته ته یو نوم ویریبل نوم په غټو حروفو کې ولیکي او یا په وړو حروفو کې ولیکي، دا دواړه به ځان ته بیل بیل معنا ورکړي، یو شانتي به نه. لکه فار ایگزامپل ما دلته لیکلي یو ویریبل مې اخیست A په نوم باندې او ته مې ولیکه چې A مې داسې ولیکه او دې کې مې 20 سټور کړه. اوس دا ویریبل ځان ته دی، دا ځان دی، دواړه یو شانتي نه دي. موږ ته خو انګلیش کې داسې ښکاري دا دواړه یو شانتي دي خو دلته دا دواړه بیل بیل دي. اوس وګورئ زه دلته راړم پرنټ کې مو ته ولیکه او غټو حروفو کې مله ماته پرنټ کړه چې څنګه سره رن کما نو تاسو دلته وګورئ دواړه اول 10 پرنټ شو بیا 20، اول وړکوټې والا پرنټ شو 10 او بیا 20 پرنټ شو. نو داسې ته نشي کولی دواړه A نشي اخیستلی دا صحیح نه دی او داسې صحیح ده چې بیل بیل نومونه ورله ورکړي. نو دا موږ سره څه شي د ویریبل د جوړولو طریقه چې ویریبل موږ په کومه طریقه باندې څه کوو کریټ کولی شو په پایتان پروګرامینګ لینګویج کې.